سلامونه، وخت په خیر ده. نن شپې خبری ساعت شراغ لاس. نن سه شنبه ده، سرطان میاشتې لسم او د میلادي کال د جون میاشتې دیرشمه نیټه ده. په پیل کې د څو مهم خبرونو سرټکی. د هلمند په سنګین ولسوالۍ کې د وروستۍ پیښې پاړوند د افغان ځواکونو تورنېدل. از سوی نیروهای نظامی افغان صورت گرفته، ای حادثه شکل گرفته. د طالبانو د حاکمیت په ساحه کې د بشري محدودیتونو پر وضع کولو د بشري حقونو سازمان اندېښنې. په غیر قانوني ډول د مرکزي بانک د کارکوونکو پر ګوښه کېدو د یاد بانک د سرپرست تورنېدل. بخش ناظر کل که هسته که خودشان مسلکی نیستند در قضای مغلق بانک مرکزی و من فکر میکنم که یک دسته و یک توطیه هستند. در افغانستان سر د مرستو د دوام په تړاو ژنی و غنډې ته د افغان حکومت چمتووالی. او په چین کې د مسلمانو ماشومانو پر زیږون د چین سخت تدابیر. پرمن لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. اوس هم د خبرونو جزئیات زه نعمت روان یم. یوناما او د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د هلمند په سنګین ولسوالۍ کې د ولسي مرګ ژوبلي اصلي لاملین دولتي ځواکونه یاد کړي دي. یوناما او د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون مرستیال ویلي د دوی مندنې ښیي چې امنیتي سرتیرو په سنګین ولسوالۍ کې د وسلوال طالبانو د بریدونو په غبرګون کې ولسي وګړو ته مرګ ژوبله اړولې چې له منځه یې 15 کسانو خپل ژوند بایللی او شاوخوا 15 نور ټپیان سوي دي. خو د 215 کلي اردو چارواکو بیا دغه ادعا رد کړې ده او ویلي دي دوی حاضر دي چې د پیښې جدي څیړنه وکړي. د هلمند د سنګین ولسوالۍ پر یوه میله ځای د هوانونو د لګېدو له امله د 20 ولسي وګړو له وژل کېدو او د 15 نورو له ټپي کېدو وروسته اوس د بشري حقونو خپلواک کمیسیون ملي اردو د دغې مرګ ژوبلې عاملین بولي. د دغه کمیسیون موندنې ښیي چې دغه هوانونه د دولتي ځواکونو له لوري توغول شوي دي. در واکنشې کې از سوی نیروهای نظامي افغان صورت گرفته، ای حادثه شکل گرفته. دولت افغانستان باید تحقیقات همه جانبه و جدی را شروع بکنه در این رابطه. یو شمیر هلمندیان د دوشنبه په ورځ په سنګین ولسوالۍ کې خپله دودیزه میله جوړه کړې وه چې پرې برید وشو. پر ماشومانو باندې رحم نه لري، زما پر ولس رحم نه لري، زما پر زنانه رحم نه لري. د دې څه دی څنګه پر دې حکومت کوي؟ دا حکومت سره کوم حکومت زما په دې ولاکه سر خلاصېږي. ډله پر غاړه باندې نه اخلي، دولت پر طالب توانی، طالب پر دولت توانی، افغانان وژل کېږي، شیدانیږي، زخمیان کېږي. خو په هلمند کې د 215 میوند قول اردو قمندان وایي دغه هوانونه د ملي اردو ځواکونو له لورې نه دي توغول شوي او دوی په دې برخه کې ځواب ورکولو ته چمتو دي. د دې موضوع د څېړون دپاره تین سوی دي، موږ له بیک ورته وایو، هر چا ته دغه وایو چې راسئ، د دې موضوع کاملا وضاحت تاسې ته درکولی سو، موږ ملکي تلفات کاملا ردوو. په ورته وخت کې اروپایي ټولنې په افغانستان کې د اختر په ورځو کې له اورکم وروسته د تاوتریخوالي دوام او ډېرښت اندېښمنوونکی بولي. د دغې ټولنې یوې اعلامیه کې خبرداری ورکړل شوی چې پر افغان ځواکونو د طالبانو د بریدونو دوام د افغانانو ترمنځ خبرو ته زیان رسولی شي. د بشري حقونو نړیوالې څارونکې ادارې په خپل تازه ریپورټ کې د وسلوال طالبانو تر ولکې لاندې سیمو کې د بشري حقونو په برخه کې پر محدودیتونو نیوکې کړې دي. دغه ریپورټ چې نن تازه خپر سوی دی، وسلوال طالبانو تر حاکمیت لاندې سیمو کې خلک د طالبانو پر کړنو، د دغې ډلې له لورې د ښځو او نجونو د حقونو نقضولو په اړوند او د رسنیو د ازادیو په تړاو د نیوکې یا پوښتنې له حق څخه محروم سوي دي. په دغه ریپورټ کې راغلي چې امریکا متحده ایالات او نور هیوادونه چې د سولې پروسې ملاتړ کوي باید ډاډ ورکړي چې د سولې په هر ډول هوکړه کې د بشري حقونو په اړه عملي ژمنو ته ځای ورکول سي. د بشري حقونو د څارنې په تازه راپور کې چې تاسو د شکایت حق نه لرئ تر نامه لاندې خپور شوی، د طالبانو تر ولکې لاندې سیمو کې د روزنې، ټولنیزو محدودیتونو او عدالت برخې مسایل پکې راغلي دي. په دې راپور کې د هغو کسانو ورځنی ژوند انځور شوی چې د طالبانو تر ولکې لاندې سیمو کې شپې او ورځې تیروي.
هغوی دی روزن اطلاعاتو تا دن لاسرسی رسنی او دی بیان آزادی لم محدودیتونو سر مخ دی. طالبانو تر خپل ولکې لاندې سیمو کې ځینې سخت محدودیتونه لګولي. خود طالب چارواکو پر وړاندې اعتراض خلکو ته ډېر سخت او ګواښونکی دی. داسې ښکاري چې طالبان د ویرې په خپرولو سره حکم چلوي پرته له دې چې ځواب ویونکي واوسي. د طالبانو له لوري تر خپل ولکې لاندې سیمو کې د بشري حقونو د نقضولو له امله دا اندېښنه رامنځته شوې چې یاده ډله به په سولې هوکړه کې د بشري حقونو په اړه د خپلو ژمنو د عملي کولو لپاره لیوالتیا او یا هم د هغو د عملي کولو وس ونه لري. دا ځای د لوګر په برکي برک ولسوالۍ کې د طالبانو تر ولکې لاندې یوه سیمه ده. نسبت به قبل بسیار خوب است، چون سابق که بود شب بیرون نمیتونستم، شفاخانه به آسانی رفته نمیتونستم، حال خوب است، به آسانی رفته میتونم، مشکل نداره. جنگ و جدل زیاد بود، مردم از چهار اطراف که آماده نمیتونید، به خاطر جنگ آماده نمیتونید. تو 20 سال یا 18 سال که میشه دوای مردم کلی حمارت اسلامی حال فصل میکند. دغه راپور په هلمند، کندوز او میدان وردګو کې د 130 حضوري مرکو په ګډون له 130 کسان سره چې پکې طالب چارواکي، طالب قمندانان، طالب جنګیالي، ښوونکي، ډاکتران، مشران، زده کوونکي او سیمیز کارکوونکي شامل دي، تر خبرو اترو وروسته جوړ شوی دی. ټول مکاتب د موږ د نظارت لاندې دي. د مکاتبو لپاره رئیس د معارف لرو او مدیر د معارف د موږ د مکاتبو نظارت کوي. وخت په وخت باندې د مکاتبو څارنه کوي، د شاګردانو څارنه کوي، د درسونو څارنه کوي. د دغه راپور پر بنسټ سره له دې چې طالبانو په رسمي توګه ویلي چې هغوی د نجونو د زده کړو مخالفه نه دي، خو ډېر کم سیمه ییز طالب چارواکي په خپلو سیمو کې هغو نجونو ته اجازه ورکوي چې له بلوغ وروسته هم ښوونځیو ته ولاړې شي، خو ځینې نور بیا په هیڅ صورت سره ښوونځیو ته د نجونو د تګ اجازه نه ورکوي. د افغانان ترمنځ د خپلمنځي خبرو له هڅو سره په تړاو د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د وسلوال طالبانو د ډلې له سیاسي مرستیال سره تازه خبرې کړي دي. په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر ویلي د دواړو لورو د تاوتریخوالي پر کمولو، د بندیانو پر خوشي کېدو او له افغانستان څخه د بهرنیو عسکرو پر وتلو خبرې اترې کړي دي. خو افغان حکومت ویلي د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړې له لاسلیک وروسته د طالبانو ډلې خپلو بریدونو ته زور ورکړی دی. طالبانو پورې د تړل کسانو له لورې په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د وژنې په تړاو د روسیې اټکلیز نقش پر سر د واشنګټن او مسکو د اړیکو له ترینګلتیا سره جوخت د امریکا بهرنیو چارو وزیر د طالبانو له سیاسي مرستیال سره خبرې کړې دي. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان په یو لړ ټویټونو کې لیکلي چې دغه ویډیویي خبرې د تاوتریخوالي پر کمښت، د بندیانو پر ازادولو او له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو پر وتنې راټولوي. امریکایان کوشش دې کوي چې د وتلو تر مخ بین افغاني مذاکرات شروع شي او کومه یو نتیجه لاسته راوړي چې بیا دوی وتل مسؤلانه شي. په قطر کې د طالبانو د بیان په وینا مایک پامپیو د امنیت چې طالبانو پر لوی ښارونو او لویو پوځي مرکزونو د برید په نه ترسره کولو سره د جګړې ګراف ټیټ ساتلی دی، خو د ملي امنیت شورا دفتر لا هم د طالبانو بریدونه ډیر بولي او وایي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړې له لاسلیک وروسته په تیرو څلورو میاشتو کې په ورځ کې تر څلورویشتو ولسي وګړو ته د طالبانو په بېلابېلو بریدونو کې مرګ ژوبله اوښتې ده. نه ملکیان خو راستر بلې همغسې وژل کېږي، زمونږ نظامیان هم وژل کېږي، اما د دوی او د امریکایانو ترمنځ چې کومې پټې معاهدې شوي دي یا کومې ښکاره شوي دي، یا د دوی او د روسانو ترمنځ، یا د دوی او د نورو هیوادونو ترمنځ چې کومې د طالبانو او د پاکستان او ایران ترمنځ چې کومې معاهدې شوي دي، هغه هغوی ته ممکن ژمن وي. په ورته وخت کې په کابل کې د پاکستان سفیر د افغانانو ترمنځ د خبرو پایلو ته هیله مند دی. پاکستان او نړیواله ټولنه کار کوي څو د افغانانو ترمنځ خبرې پیل شي. د دغو خبرو د پیلېدو په برخه کې خنډونه باید لرې کړای شي. هیله من یم چې افغانان سره کښېني او د امریکا او طالبانو په څیر یو جامع اوربند په اړه سره سلا شي، او دا په خپل افغانانو پورې اړه لري. له بله پلوه په کابل کې د فرانسې سفارت ویلي چې هیواد یې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له لوري د طالبانو د 11 مشرانو پر سفرونو د بندیزونو له معافیت ملاتړ کوي، خو د دغه سفارت په یوه ټویټ کې راغلي چې پر دغو طالب مشرانو د بندیزونو د لرې کولو مسله سولې ته د دغې ډلې ژمنتیا پورې تړلې ده.
د مرکزی بانک د لوړ پوړو چارواکو د ګوښ کېدو په تړاو پر اجمل احمدي انتقاد ته په ځواب کې مرکزی بانک دغه ګوښه کول د بانک د عالي شورا پریکړه بللې ده. ګوښه سوي کارمندان او یو شمېر حقوقي شنونکي وایي د قانون پر بنسټ نه اجمل احمدي او نه هم د بانک عالي شورا د یادو کارکوونکو د ګوښه کولو واک لري. له بلې خوا د دې کارمندانو له ګوښه کېدو شپږ ورځې وروسته د ادارې فساد قضیې چې مرکزی بانک یې په اړه ویلي وه تر دې دمه لوی څارنوالۍ ته نه دي استول شوي او مرکزی بانک نه غواړي په دې اړه نور جزئیات ورکړي. اجمل احمدی په خپل ټویټر پاڼه او همدارز د افغانستان بانک د څو اعلامیو په خپرولو سره ویلي چې د دغه بانک څلور چارواکي د فساد د اوو دوسیو له څیړنو وروسته د بانک د عالي شورا د پریکړو پر بنسټ ګوښه کړی شوي دي. په دې اعلامیو کې راغلي چې د دغو ګوښه کولو د لامل په اړه ولسمشر ته هم راپور ورکړ شوی دی. صلاحیت تبدیلی و یا انفکاک معاونین ادارات مستقل را از صلاحیت های آمر مستقیم نیست، بلکه از صلاحیت های رئیس جمهور میتونه باشه. له بل لوري د افغانستان بانک د قانون د درویشتمې مادې پر بنسټ د دغه بانک د کارکوونکو د ګوښه کولو واک عالي شورا نه بلکې د بانک عمل پلاوی لري. دغه قانون د شلمې مادې پر بنسټ ولسمشر نشي کولای د بانک د مرستیالانو او یا هم د قانوني وکیلانو له لوري د دلایلو له مطرح کولو او د هغو له ارزونې مخکې هغوی له خپلو دندو لرې کړي. خو د یاد بانک دویم مرستیال ته دې مخکې ویلي چې اجمل احمدي هغه خپل کور ته غوښتی و او له دلیل پرته په ګواښولو سره یې د هغه د ګوښه کېدو خبر وراورولی و. یک نوع دیکتاتوري و قلدرماوی را در ادارات نشان میدهد. اگر فساد، تخلف و تخطی توسط این افراد صورت گرفته بود، میشد که این موضوع از طریق مراجع مربوطه مطابق به اصول اداری بررسی و نتیجهش برای مردم افغانستان شریک ساخته میشد. لابل لوری په داسې حال کې چې له څو کلونو راهیسې د افغانستان بانک د عالي شورا غړي د ولسمشر په حکم سره خپل کار ته دوام ورکوي، خو لا هم روښانه نه ده چې دغه شورا یوازې په څو ورځو کې ولې جنجالي پریکړې کړي دي. د دغه بانک ګوښه شوي کارکوونکي وایي د بانک د عمومي څارونکي اصیل ګل توتاخیل په همکارۍ په عالي شورا کې ځینې کسان پر دسیسې جوړونې بوخت دي، نو له همدې امله تر اوسه په دې نه دي بریالي شوي چې یوه مشخصه دوسیه لوی څارنوالۍ ته ولیږي. ډیر زیات غیر مسلکی او غیر حرفه‌ای او حتی اقدماندانه او شخصي سفارشونه د خپل په ګازدار شو کې وړاندې کړي چې هغه ما د قوانینو پر رڼا کې او د مربوطه قرارداد او شرایط د اصول پر رڼا کې مرته قانوني ځواب او ټول مستند اسناد ورکړي. بخش بررسی، بخش ناظر کل کې هستک خودشان مسلکی نیستند در قضای مغلق بانک مرکزی و ما فکر میکنم که یک دسته و یک توطئه هستک. لاجمل احمدی سربیر دمگره شاد محمد مهرابی، کترین فقیری، عبدالوکیل منتظر او محمد نعیم عظیمی د افغانستان بانک د عالی شورا غړي توب لري. دوی د پالیسۍ برخه کې کار کوي. دوی هیڅ کله اجرایی صلاحیت نه لري چې یو څوک دی له دندې ګوښه کړي او یا د یو چا ته توصیه او اختیاریه ورکړي. د افغانستان بانک د دغو تورونو په اړه ځواب ویانې ته نه چمتو کیږي. تر دې مخکې ځینو حقوق پوهانو د افغانستان بانک د سرپرست په توګه د اجمل احمدي ټاکنه هم غیر قانوني کړنه بللې وه. د قانون پر بنسټ د افغانستان بانک مشر باید له ولسي جرګې تر ډاډ رایو له اخیستو وروسته معرفي شي. اما کتابتون ارزښتمن او کم پیدا کېدونکي کتابونه راټول کړي دي. دغه کتابتون چې له نیمې پیړۍ څخه ډیر زوړ دی، 1,50,000 کتابونه او چاپي خپرونې لري. دغه کتابتون کابل کې د 200,000 نفوس لپاره جوړ سوی و او د کتابتون ډیری آثار یې له تیرو کلونو څخه اړوند دي. په داسې حال کې چې لوی څارنوالۍ د ښارسازۍ وزارت او مځکو د اراضۍ ادارې تر پرمشر د فساد تورونو رپورټ ولسمشرۍ ماڼۍ ته استولی، خو د ولسمشرۍ ماڼۍ د چارو ادارې په دې اړه څه نه دي ویلي. جواد پیکار له خپلو صلاحیتونو څخه د ناوړه استفادې او له یوې نامعلومې منبع څخه په ترکیه کې د یو کور پر رانیولو باندې تورن سوی دی. افغانستان کې د روڼتیا اثار بنسټ ویلي د کابینې د پخوانیو وزیرانو د فساد دوسیو ته د نه رسیدګي او دې برخه کې د سیاسي ارادې د نشتوالي له امله او دغه راز عدلي او قضایي ادارو کې ناخپلواکي د لوړپوړو دولتي چارواکو مسؤونیت ته زمینه برابره کړې ده.
بیا مشرغلاس د افغان جاپان روختون سرتبی باید د کرونا وایرس د هغو ناروغان لپاره چې په بد حالت کې قرار لري د ساختلو د ساده ماشینونو یا سپیک د نشټوالي له امله اوس د پرمختللو وینټیلاتور د سکاو څخه کار اخلي. د یاد روختون سرتبی باید د اخیستو ساده ماشینونه به د ناروغانو د شوالي لپاره ډیره مرسته کړې وای، خو دغه روختون له یادو ماشینانو څخه دوه دانې په واک کې لري او هغه هم یو یې هغه کس د روغتون په واک کې ورکړی چې دغلته یې روغتیا ترلاسه کړې وه. دا د افغان جاپان روغتون بیړنۍ څانګه ده. په دې څانګه کې څلور ناروغان د مصنوعي ساه اخیستنې دستګاه یا وینتولاتور په مرسته ساه اخلي. په دې روغتون کې جواد نورزی یو له دریو هغو ډاکترانو دی چې د مصنوعي ساه اخیستنې دستګاه له کارونې سره اشنا دی، خو ځینې نور ناروغان چې د ساه اخیستنې دستګاه ته اړتیا لري په دغو دستګاهو سره ساه اخلي. وینتیلیتور برای تهاجمی است. ما یې را که بند میکنیم از چی؟ از ناچاری است. و دلیل از که ما سیپاپ دو دانه داریم و هم خیراتی. ریکوست داده شده، خریداری شده طبق گفته مقامات، تا حال بر ما نرسیده و تقریبا 3 ماه از کرونا میگذره. اما کمبود از این شدیدا وجود داره، نه تنها در اینجا بلکه در سطح افغانستان. دغه ډاکټر ناروغانو ته د وینتولاتور دستګاه کارونه ګواښونکي بولي او وایي چې په تیرو 2.5 میاشتو کې له 15 ناروغانو چې دغه دستګاه ورته لګول شوې وه یوازې دوه یې بیرته روغ شوي دي. افغان جاپان روغتون د مصنوعي ساه اخیستنې 9 دستګاوې لري او یوه یې خرابه شوې ده. پروسې تهاجمي است، پروسې ساده نیست، خطرات خوده دار. متاسفانه بعضی مریضای ما د مرحلې بیوشي میره، ارست قلبی میته. تمام از این خطرات ما به پایواز تشریح میکنیم. بعضی که تشریح کردیم در دوسیه نشته میکنیم و 60 نشانه میگیریم. د افغان جاپان روغتون په بیړنۍ څانګه کې له 420 ناروغانو دوه یې د مصنوعي ساه اخیستنې دستګاه ته اړتیا لري چې پایپونه یې هغوی ته وصل شي، خو تر اوسه د هغوی کورنۍ او ډاکترانو په دې اړه پرېکړه نه ده کړې. روز بر روز وضعیت خوبتران در پلانه خودشان را اکسیژن بگیرن. دوباره از ماشین ما از این ماسک میکشیم د افغان جاپان روغتون سرتبی وایي د دغه روغتون د مصنوعي ساه اخیستنې هغو دستګاهو ته جدي اړتیا ده چې بیه یې شاوخوا $0 ته رسیږي، خو دغه روغتون د ساه اخیستنې دوه دستګاوې یا سی پیپ لري هغه هم د یو روغ شوي کس د زوی له لورې دغه روغتون ته ورکړل شوې ده. د لویدیځ یوځي د همغږي شورا غړو یا د یوځي ته د حکومت د نه پاملرنې له امله د پارلمان مخې ته خیمه وهلې ده. د یادې شورا غړي چې له بادغیس، غور، فراه، نیمروز او هرات ولایتونو څخه کابل ته راغلي وایي دوی په 4 لسیزو کې د تاوتریخوالي تر ټولو لوړه کچه تجربه کړې، خو حکومت د دوی ولایتونو ته هیڅ پاملرنه نه ده کړې. دوی له حکومت څخه غواړي چې د زده کړو پراختیا، روغتیا او سیاسي برخه اخیستنې په ټولو برخو کې خپله قانوني ونډه دوی ته روښانه کړي. دا اسوشیټډ پریس خبری اجانس د یو څیړنیز راپور پر بنسټ د چین حکومت په دغه هیواد کې د مسلمانو ماشومانو د زیږیدو کچې د کمیدو په تړاو سخت محدودیتونه لګولی دي. دغه تدابیر له 4 کلونو را په دې خوا په سینګیانګ ایالت او د ایغور مسلمانانو پر اقلیتونو عملي سوي دي او پر زیاتره مسلمانو ښځو بیا په زور تطبیقیږي. د چین په سینګیانګ ایالت روزنتونو کې دا مهال 2 میلیونه مسلمانان ساتل کیږي. د اسوشیټډ پریس خبری سرچینې یو څیړنیز راپور د دې ښکارندویي کوي چې د اویغور ښځې او نور لږکي مسلمانان د چین په سینګیانګ ولایت کې په زور سره اقیم کیږي. هغوی تل د امیدوارۍ په برخه کې معاینه کیږي او تر اوسه سلګونه زره ښځې دې ته اړې شوي څو خپل جنین سخت کړي. دا وایي وروسته له هغې چې زما خاوند یې کم ته ولیږه زه یې وګواښلم چې نړۍ ته د 3 ماشومانو راوړل غیر قانوني دي. په سینګیانګ ولایت کې د مسلمانو ښځو اقیم کول او د نفوس د کنټرول پالیسۍ په داسې حال کې ډیر شوي چې د چین په نورو سیمو کې بیا دغه بهیر پای ته رسیدلی او د چین حکومت هان قوم چې د دغه هیواد اکثریت دي هڅوي څو ډیر ماشومان د نړۍ ته راوړي، خو د مسلمانانو ښځې او نارینه چې ډیر ماشومان ولري اجباري کارځای ته لیږدول کیږي. حقیقتا بر عاجز، حقیقتا بر
موږ ډیر بی وسه او بی وزله یو اړ کیږو چې دستوراتو ته غاړه کیږدو ان نشو کولی چې وتښتو. د چین په لږکیو کې د نفوس د کنټرول لپاره د بیجنګ وحشیانه ځپنه د اویغوریانو د کنټرول لپاره د دغه هیواد د سیاست یوه برخه ده. هغه نفوس چې ژر او په زیات اندازه ډیر نه شي په اسانۍ سره اداره کیدی شي. د دې تر څنګ ځینې نور راپورونه د دې ښکارندوی کوي چې چین غواړي 2 میلیونه نور مسلمان او ایغوریان په سینګیانګ ولایت کې په اجباري توګه په کمپونو کې ځای پر ځای کړي او د نورو فشارونو تر څنګ هڅې کوي څو هغوی له اسلام هم واړوي. چیني چارواکي بیا دغه تورونه نه مني. افغان حکومت د ژنی غونډه کې چې له افغانستان سره د مرستو دوام څېړي چمتووالی پیل کړی دی. د مالیې وزارت ویلي د لوړ پوړو چارواکو یا سام په نوم غونډې پلان یې جوړ کړی او دا ناسته به په راتلونکو کلونو کې د افغانستان لپاره د نړیوالو مرستو په اړه د غونډې وخت هم وټاکي. د افغانستان لپاره په راتلونکي نړیوال ناسته کې د نړیوالو مشروطه مرستو د ترلاسه کولو لپاره شاوخوا 21 حکومتي ژمنې ارزول کېږي. د فساد پر وړاندې اصلي مبارزه د دې ګټو ترلاسه کولو لپاره د حکومت تر ټولو مهمه ژمنتیا بلل سوې ده. په ژنیف کې د افغانستان لپاره د مرستو د تجدید په ناسته کې د ګډون لپاره د افغان حکومت چمتووالی. مالیه وزارت وایي تر یوې راتلونکې میاشتې او د عالي رتبه چارواکو یا سم ناستې له ترسره کېدو وروسته به د ژنیف ناستې نیټه په ډاګه شي. کنفرانس جنیوا در اواخر از این سال میلادی برگزار میشه، اما تصمیم روی نوعیت و چگونگی از این کنفرانس مربوط به فیصله جلسه مقامات عالی رتبه میشه. خو آیا افغان حکومت به دې بریالی شوی چې په تیرو شاوخوا 15 کلونو کې د دغو مرستو د دوام لپاره د نړیوالو ټول شرایط عملي کړي؟ له افغان حکومت سره د مرستو د دوام لپاره د اداري فساد پر وړاندې رښتینې مبارزه، د ملي عوایدو ډیروالی او پر ځان بسیا کیدل، د بې وزلۍ کمښت او په دولتي بنسټونو کې د ښځو د ونډې ډیروالی د نړیوالو مهم شرطونه دي. حکومت افغانستان بیشتر تلاش کرده تا با کارهای مقطعی و نمایشی قناعت جامعه جهانی و مردم افغانستان را به دست بیارد و حتی از مبارزه علیه فساد استفاده سیاسی صورت گرفته. پیشرفت هایی که در روند اصلاحات در بحث حکومت داری خوب یکی از شاخص هاست و بحث مبارزه با فساد که شوربختانه در بحث مبارزه با فساد دستاورد آنچنانی از آدرس حکومت افغانستان وجود نخواهد داشت که جامعه جنینی را متقاعد بسازه. د ولسی جرګې ځینې غړي وایي افغان حکومت تل د نړیوالو ناسو په درشل کې د نړیوالو د اعتماد ترلاسه کولو لپاره د فساد پر وړاندې د مبارزې لپاره ځینې پروګرامونه ترلاسه لاندې نیسي، خو د ناستو له ترسره کېدو وروسته دغه پروګرامونه له یاده ویستل کیږي. هغوی زیاتوي په وروستیو کلونو کې په دولتي بنسټونو کې فساد ډیر شوی او ورسره جوخت بې وزلي او بېکاري هم بیخي ډیره شوې ده. د هیواد د غره ختونکو ملي ټیم په 2 ورځو او یوه شپه کې د هندوکوش 15200 متره لوړوالي ته ځانونه رسولي. د ملي ټیم دغه غره ختونکو د 15200 متره لوړوالي یا د فاصلې د طی کولو هدف له کرونا سره جدي مبارزه بللې ده. او د کریک ویس مجلې لخوا د هیواد کرکټ لوبغاړي راشد خان ارمان د 20مې پیړۍ غوره لوبغاړی نومولی دی. یا د میاشتنۍ مجلې د دوی د کړنو پر اساس هره میاشت غوره لوبغاړی اعلانوي، خو دا ځلې د کرکټ په برخه کې د ګران هیواد کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړی راشد خان ارمان د 20مې پیړۍ غوره لوبغاړی نومولی دی. له دې وړاندې د کرکټ نړیوال شورا هم 20 ورځو سیالیو کې راشد خان ارمان د غوره لوبیدونکي په توګه نومولی. قدرمن لیدونکو، خبری ساعت پر همدې ځای پای ته ورسېدی. ستاسو او ټول تخنیکي همکاران څخه مننه. وخت پای ته رسېدلی.